څه باندې 1558 بچې طالبان نجونې له زده کړو محرومې کړې دي. په افغانستان کې د تعلیمي کال له پیل کېدو سره د بشري حقونو څار سازمان په ویلامې کې لیکلي چې د طالبانو رژیم چې میرمنې ځپي افغانستان په داسې هیواد بدل کړی چې یوازې نجونې پکې له ثانوي ښوونځیو بې برخې شوې دي. د بشري حقونو څار سازمان وایي طالبانو ژمنه کړې وه چې د نجونو زده کړو ته به اجازه ورکوي، خو په بې شرمۍ یې خپله ژمنه ماته کړه او نجونې کور ته ولېږلې. د بشري حقونو څار سازمان په اعلامیه کې وایي طالبان باید ژر تر ژره د ښځو پر وړاندې خپلې ځپونکې کړنلارې بدلې کړي، ښوونځي او پوهنتونونه د نجونو او ښځو په مخ پرانیزي، او د افغانستان د نجونو او ښځو په راتلونکي له برید کولو څخه لاس واخلي. نو زه طالبان نه غواړم چې موږ ته واضح ووایي چې مشکل په کوم ځای کې ده، نه په فرهنګ کې، نه په یعنې دین کې، نه نصاب کې کوم مشکل شته. نو دغه یو ما کار شوه چې کوم دوه کار شوه چې مکتبونه رخصت دي، او هېڅ کوم منطقي بهانه هم دلته نشته. نو زه دومره غواړم چې یا موږ قانع کړي او یا مکتبونه خوشي کړي، ځکه چې دا دوه کاله کېږي مکتب نشته او د افغانستان ښځې یعنې دوه کاله شاته دي. د بخښن نړیوال سازمان د میرمنو په اړه په تازه راپور کې ویلي د افغان میرمنو غږ باید واورېدل شي او ملاتړ وشي، او په دې برخه کې د اقدام کولو وخت رارسېدلی دی. بلخوا د امریکا د ولسمشر میرمن جل بایډن د تېرې چهارشنبې په ورځ په سپینه ماڼۍ کې د میرمنو په اړه جوړې شوې غونډه کې پر نارینه وو غږ وکړ چې د میرمنو حقونو لپاره مبارزه وکړي. هر کوچنی انجلۍ باید په دې پوه شي چې هغه د واک په ټولو ځایونو کې ده. زړورتیا یې د ستایلو وړ ده، او وجود یې په خپل اختیار کې دی، او څه چې غواړي په راتلونکي کې به هماغسې شي. او هر کوچنی هلک باید په دې پوه شي چې پاملرنه، مرسته او مهرباني د قوت نښه ده، نه د کمزوري. د طالبان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس ستانکزي د تېر کال د سپتمبر په میاشت کې ویلي وو چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو تړلو لپاره هیڅ شرعي دلیل نشته. هیڅوک هیڅ دلیل نه لري بدون لیدنه چې یا به د طبیعت خبره وي چې زه دا نه منم یا دا د احاده شرعي دلیل هیڅوک نه لري په دې کې چې وایي. داسې دلته په لسګونو په سلګونو فتوایې موجود دي. زمونږ ملک لله الحمد له جید علماو نه ډک ده. داسې علما دي چې د دنیا په سطحه باندې جید علما دي او ټول په دې باندې موافق دي. باید زر تر زره تعلیم زمینه مساعده سي. زر تر زره باید په افغانستان کې د مکتبو او د مدرسو دروازې د ټولو په مخ باندې خلاص سي. خود طالبان د کورن چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی وی بهرنۍ رسنۍ سره په تازه مرکه کې ویلي چې د نجونو د ښوونځیو بندېدل دایمي نه دي. وحید الله فیضی، امریکا غږ.